تاته وای چې وا طالب دی د مدرسې تا خو باید په یو مسجد کې امام وي امامت وکړي او مړي ته غسل ورکړي او که یو دیني برخه کې کومه پوښتنه دا وکړي نور دی د حکومت سره څه کار لري ملا وګوره حکومت وګوره ما ته وایي چې دا د غرب روزلی دی دا د شرق روزلی دی هیڅکله دا ستا هغه عقیده او ایمان چې تی لرې د هغه سره په څنګ کې نه شي درسره تللی هیڅکله ستا سره فکر نه شي یو کېدلی ته باید دا خلک وترکې ته باید دا خلک د ځانه څخه جلا کړې ته باید دا خلک د صحنې څخه وباسې خو ګورئ که ملا نه وي عالم نه وي طالب نه وي دا ټولنه نه شي جوړولی که ډاکټر نه وي که انجینر نه وي که پیلوټ نه وي دا هیواد نه شي جوړولی هر یو باید دا حقیقت تسلیم کړي چې په دې ټولنه کې و دې ټولو اقشارو ته ضرورت شته اړتیا شته که چیرې یو دیني عالم وجود ونه لري ستا هغه مقصد چې د څه دپاره ته پیدا شوی هغه لار ته بیا نه شي پیدا کولی ته به بیا پر بله لار روان یې که چیرې امنیتي ځواکونه ته ونه لري ته یوه ورځ هم په استقلال کې ژوند نه شي کولی که چیرې ته علمي قدرونه ونه لرې ته به د پستۍ خواته روان یې تنزل خواته به روان یې د شاتک خواته به روان یې خلاصه دا ده چې یو بل به منو یو د بل سره به مینه او محبت کوو یو د بل قدر به کوو او هر ټولنه هر قشر دا به د دې ټول هیواد لپاره لازم او ضروري بولو